Welcome to Marwat Village Food and Life. Charanga tol shayo zinan pahan savor pulao. Acharangi pakeji dar tol tashaw adame tol shayani shidi goroda. Masteme shidi srambrach malgada aw sarame adrak lesan aputna shida daba wal takau bertaliche. Daw goro. Dina ba paste jodu. Dami jodko da. دا به اوس دا مستو ته دا ټول شیان ورچو دا به موږ دی چې مکس کو مساله به جوړو دا مستو مساله به بیا موږ په چکن باندې اچو اول به چکن روست جوړو خیر چې کوم سیور ول فوډ یې باندې پاس چکن پیسی دو کبابي دو پیسی چکن چاولې پلاو اوس په ور موږ چکن پیس جوړو چرنګي به جوړو دا ګور د مسالې په واچولې ادرک لهسن پیسټ نور چچور ما سره مسالې و هلدی دا تکا مساله دنیا پاوډر کورما مساله مې لږ په واچوله تاسو چې کومې مسالې کنه یې بس سرمرچ ګرمه مساله اداسي کور چې کوم تاسو سره چې شایا ورچو دا لږ نیمبو ته دا ورچوم بس دا وګورو مستې ته مټولې مسالې نیمبو راچو اوس په دا مستې مکسچر موږ په دې چرګې باندې اچو چې دا دې چې دا شا کښلې ډوبسي تقریبا 15-20 منټ به د وچې پرېږدو چې چرګه نه تروا خوږه مزدار په هاي ټیسټ زبردست برابري دا وګورو مسالې به ټولې داسې لاس سره مکس کې چې شو او واشه په چډو بسي ادا ما چیرته زده کړای لکی سیټي خلکونه لکی سیټي خلک ډېر ماشاءالله ښه خلک ته واقعي لکی سیټي خلک چې کوم دي هغه کوکینګ ډېر زبردست کوي اچار ډېر زبردست جوړوي هر سبزي چې دوه اچار جوړوي پلاو ډېر زبردست پخوي هر شای کوکینګ ایو ته بهترین ورجي دا وګورو هغه چکن مې ټول مثالې ادوه ټماټر پیاز داسې زمدي دا مې وراچول پتیلې ته اوس په دا موږ زه ډکنه پېږدم تقریبا 20 منټ په دا ورو فلیم باندې پخېږي چې دا چکن نه نرم سی مزدار پوخ سی پس به شاته فرای کوم 20 منټ بعد صورتحال به جوړو چې څنګه دا ګورو چرګن نرم مسلې دا د روست تیار دا به داسې خورو توبه اسه کپ لګو دا به اوس ګوشي کو دا به اوس بداله آیل چې کوکینګ آیل چې روست کوم ادا ګورو دا چې هغه کومه یخني ټماټر مثالې پاتې سي دا به ځای کوم دا به چاول تور چو پلاو د چې به سیور ول پلاو پخو دا مسګله ومنجلا پتیلا دته می آیل واچول لږ کې مساله ورچوم ګرمه مساله ثابته مساله د ما سره داسې زیره دا کالا زیره دا اتور مرچ دی کړي پتا دا ادا دارچینی والا یو دوه ټوکرې دي د ګرمه مساله داسې ثابته چی دا مې ورچوله شا دا ګردا چې دشي داسې سرسلا خوش بوی را او شوریسو نو دته به اوس موږ چو هغه پیسټ په جوسر مې وای دا مسالې چې مسته مثالې چې چکن مې پچې بوایل کړای دا ګورو تاسو بس دا بلش سره کولش کې با ګرمه مساله ورواچو اوس دیتا ګورو هر شای ز په ډیټیل ته تاسو مزدار دې پاره نه تاسو چې زبر ټیک ټاک نه پیسې ګټه یوټیوب نه خو خلک وای ګرانه د پیسې ګټنه خو ما ته خوند راکې چې زه چیلنجز اکسپټ کا زه وایم چې زه کوه ایسا ما یقیني به جان باندې الحمدلله دې وجنه نه چې زه ډېره متابره یم زه وایم چې زه به مهنت کوم مهنت نه ځای کېږي ما دا یقین ده شا دا ګور دا مې اوبه ور واچولې مالګه مې لږ ور واچوله چې داسې برابر سي بس دا پلاو ته مې یخني به خوټېږي دا بل طرف ته مې وتیږي دی آیل دا ګورو دا چکن پیس چې دا چې کوم شمزدار بس تیار د خړې چې سورسي خوځلش کی پکوړو دانه پاشم چې نور داسې چکن پیس کریسپ کلک جوړ سي خوش دا شکل راسلش کې تیل ګرم سي دې ته به موږ وزه راچون چکن پیس دا ښه سوکا دي شه بهترین دي سیور پلاو باندې پاس 2 پیسانی چکن پیسی ادوا کبابي بس پلیټ چلان دی چاولې پلاو شمزداري ښه سوکا بوله اول نه خو اوس دې کې ګرانه کړي خو پاکستان جټو اورال مهنګای لږ مې مالګه راچوله اوس مې دا هغه وریجې ورته اخیستې وي اول نه باسمتي رایس دا زر پخېږي هغه موږ خو ګونیر کړی د لای شورو دا وګورو داسې
بس دی باندې به ډکنه چیږدم دانې او مرچ مې پاچول اوس دی باندې ډکنه ږدم دا پخیږي زه چکن روسټ ته ګوره مې په باندې ده بس ښه سوکه دی ښه آسان دی هر شی پښتو چې ډیټیل چې تر شم ډیټیل مطلب چې په پوره ته شم دا ګوره دا ګوره چې تاسو چوک تر باندې راځي داسې چکن پیسو ته جوړ کړو دا ښه مزدار نه پوخي ذایقه ډېره زبردست دی نه فول پوخي هسې خو غواړو چې بیا وسوځېږي پاس نه چرګومۍ دا ګوره دا مې روباسه زبردست خالي داسې چکن پیس چې وکړې شو تر وسکونده ما لږ وچاکم اوبه یې وچې کړې دي اوس په دا موږ په دم ږدو پلاو دا مې تیر نه باندې دم ورکړ دا ګیس موږ ول ډېر لږ کړي ښه نه دا فول نه بلېږي وړوکی بلېږي دا وګورو اوس په دا پیسونه چرګېوال په دې پاس چیږدو داسې دم به ورکړو 15-20 منټ بس دا یې موږ نن جمعې وال سوغات سلل مزیداره کھانا دا وګورو 15 منټ دم بعد زه دا خلاصوم چې څرنګه سړي دی وي ماشاءالله زبردست سیور ته پلاو تیار سیور فود پلاو تیار دا وګورو چکن پیسونه ورسره دا نرمه باسمتی رایس زبردست بس داسې پخو سیور والی مزې کور چې اسلام بادو تک نسب سے شوری دای ما ویل چې بس زینن کور ته پخې کا تاسو ته تر وشو بس ما هو کوشش چې اسانه پښتو چې تاسو ته ویډیوز تر وشو ماشاءالله ځکه چې زه نور بچی شای کوم بس شفري لایا زه وایم چې داسې شای جوړ کړ چې ګناه مې نه پکېږي په ټیک ټاک باندې یا په یوټیوب اپلوډ کا زه په مصروف یم الله دې کامیابی هم پچې راکړي ان شاء الله بس نیت صاف منزل آسان ما ویل چې لکه مروت نه چا چینل مونیټایز سلای دا کنه یوټیوب وال چې چیرې تجربه وسی پته به لګي نه به زوین سلای کچېرې ما ور مسره وک کنه چیرې لایک کو سبسکرایب کو یا پلس ګوره واچ ټایم چې پوره سي ان شاء الله اب بدلې چې تاسو باندې ویډیو زری پوسټ کوم لایک کوم به خو چې غانا نه یې په بیا ماته مشکل یې به ځکه چې ګنای جاری چې راځي اما ولې چې به ان شاء الله قابل اعتراض ما تاسو کله نو ګورو ان شاء الله اوکے جزاک الله حافظ دا سفر ان فائنل سیور پلیټ تیار